افغانانو ته اسلامي امارت غوښته خو خپله ترې تېښته کوي. پاکستان وایي د ټي ټي پي شرطونه سخت و نو ځکه مذاکرات ناکام شول. پاتې جزئیات یې همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په داسې حال کې چې د افغانستان ټول نظامونه تر پاکستان سل چنده اسلامي وو، خو بیا هم د اسلام په نوم به یې ډلې پورته کولې تر څو د افغانستان نظامونه ړنګ کړي، خو خپل نظام یې بیا پوره کفري او لا هم د انګریز قانون پکې چلیږي. خو هلته بیا د ملا فضلو په ګډون ډیر شمیر تش په نوم اسلامي ګوندونه چې افغانستان کې جهاد روا ګڼه هلته په کفري قانون سترګې پټوي. تازه خبر دا ده چې پاکستان وایي د تحریک طالبان پاکستان سخت شرطونه د منلو نه و. د پاکستان کورنۍ چارو وزیر شیخ رشید احمد وایي له تحریک طالبان پاکستان سره یې ځکه په خبرو کې پرمختګ ونه شو چې غوښتنې یې د منلو وړ نه وي. شیخ رشید دا څرګندونې د جنوري پر 22 په اسلام آباد کې خبري غونډې ته په وینا کې کړې دي. نوموړي له وسلوالو پاکستانیو طالبانو یا ټي ټي پي سره د ناکامه شوو مذاکراتو په اړه وویل د ټي ټي پي شرطونه د منلو وړ نه وه. د هغوی سره د افغانستان طالبانو د لارې مذاکرات کېدل او موږ ته چې افغان طالبان څرنګ په ګوته کړی و نو هغه شرطونه دومره سخت و چې د منلو وړ نه وه. هغوی بیا په خپله اوربند مات کړ، بیا موږ هم ورسره تماس ونه نیوه. شیخ رشید د دې شرطونو وضاحت ورنه کړ، خو پاکستاني طالبانو په خپلو بیانونو کې بیا د شریعت نفاذ او له بنده د خپلو ملګرو خوشي کول غوښتي دي. د ټي ټي پي تحریک وایي چې دوی د افغانستان امارت غوندې پاکستان کې اسلامي نظام راوړي او د همدې لپاره جنګیږي. د پاکستان حکومت د تحریک طالبان پاکستان سره د 2022 کال په نومبر کې د یوې میاشتې لپاره اوربند کړی و. دا اوربند د ډسمبر په 9 ختم شو. د ډسمبر په 10 تحریک طالبان پاکستان په یو خبرپاڼه کې وویل چې دوی جنگ بندي ځکه نه غځوي چې د پاکستان پوځ په خپلو ژمنو عمل نه دی کړی او د اوربند په مهال یې هم د دوی ملګري په نښه کړي دي. په دې اړه پوځ تر اوسه څه نه دي ویلي.